سلامونه قدرمنو دوستانو، خدای دې وکړي چې جوړ او روغ به یاست. ګرانو دوستانو، له هر څه نه مخکې که چیرې تاسو ټیکنیکل افغان چینل نه وي سبسکرایب کړی، نو هیله ده چې ټیکنیکل افغان چینل سره سبسکرایب کړئ او په څنګ کې د بیل آیکن باندې کلیک وکړئ چې بیا تاسو ته هر ویډیو په وخت ورسیږي. ګرانو دوستانو، نن مې ته د دې په باره کې معلومات درکوئ چې څنګه تاسو کولی شئ په کومنټ کې چې کله تاسو یو کومنټ وکړئ دغه د فالو اپشن څنګه تاسو راوستلی شئ. ملګرو، تاسو لیدلی شئ دغه بیا تاسو خلک د دې لارې تاسو فالو کوي، نو تاسو فالوورس به بیا زیاتېږي. درنو دوستانو، دغه طریقه به زه تاسو ته اوس مکمله وښیم، تاسو ویډیو مکمل سره وګورئ. دوستانو، د دې لپاره به تاسو لومړی راشئ، خپل په دغه فیسبوک به راخلاص کړئ او دغه درې سر په سر ټیک اپشن پر دې باندې به کلیک وکړئ. کله چې تاسو پر دې باندې کلیک وکړئ، تاسو به راشئ دلته پر سیټنګ باندې به کلیک وکړئ. درنو دوستانو، کله چې تاسو پر سیټنګ باندې کلیک وکړئ، دلته به تاسو راشئ، زه به تاسو ته مکمله وښیم. دلته به تاسو راشئ دوستانو، نو دوستانو تاسو به راشئ دا پر پروفایل انفارمیشن پر دې باندې به کلیک وکړئ. کله چې تاسو پر دې باندې کلیک وکړئ، وبخښین سره پر دې باندې کلیک مه کوئ، تاسو راشئ پر دا پروفایل سیټنګ باندې کلیک وکړئ. پر پروفایل سیټنګ باندې کله تاسو کلیک وکړئ، تاسو بلته راشئ پبلک پوسټ. په ځینو ملګرو په فیسبوک کې هغه چې اپډیټ کړی د ځینې د پبلک پوسټ راځي او ځینې هغه میډیا ورته نوشته، هغه میډیا باندې به کلیک وکړئ. نو کله چې تاسو دا کلیک وکړئ او د ځینو خلکو ته هغه فالوورس خپل ورته نوشته، پر هغه باندې به کلیک تاسو به راشئ. لومړی به دغه ټوله تاسو پبلک کوئ. کله چې تاسو دا ټوله پبلک کوئ، بیا به تاسو خلک فالو کولی شئ او تاسو به راشئ دغه کومنټ رینکینګ دغه اپشن به تاسو اون کړئ. ګوره، دغه اپشن چې تاسو اون کړئ، تاسو ته به په کومنټ کې هغه د فالو اپشن فعاله شي، دا به تاسو اون کړئ. دا ستاسو لپاره اوپي، دا به تاسو اون کړئ. کله چې تاسو دا اون کړئ، نو ملګرو ستاسو لپاره به دغه اپشن فعاله شي. نو هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوې، او بل ملګرو تاسو به د دې لپاره به تاسو راشئ و پلی سٹور کې به خپل فیسبوک سرچ کړئ. فیسبوک چې کله تاسو سرچ کړئ، ملګرو تاسو به راشئ دلته به دغه یو اپشن دی، پر دې باندې به هم کلیک وکړئ، دلته به تاسو ورسره جاین شي. دوستانو، دلته تاسو ته جاین راوړي په دغه ځای کې. منظور دا ملګرو دلته ورسره زه څه وایم، جاین د ټبیټا پر دې باندې دا دی ملګرو، په دغه جاین دا جام باندې به تاسو کلیک وکړئ ملګرو، او دلته دا به جاین کړئ درسره. کله چې تاسو دا جاین کړئ ملګرو، تاسو ته به هغه اپشن فعاله شي. مخکې نه فعاله کړئ، لومړی به تاسو دا جاین کړئ، ما وروسته فعاله کړئ، مشکل نشته، پروا نه کوئ. لومړی فعاله کړئ، تاسو چې کله کوئ لومړی به دا فعاله کړئ، او بیا به هغه کومه طریقه چې ما تاسو ته وښودله هغه مکمله تاسو اجرا کړئ. دوستانو، دا ډېره ښکلې طریقه ده، او په دې لارې تاسو کولی شئ خپل فیسبوک فالوور زیات کړئ. نو دوستانو، دا ډېره ښکلې اپشن ما تاسو ته په ټوله مکمله طریقه وښه. نو هیله دوستانو چې ویډیو به مو خوښه شوې وي، تاسو زما چینل سره سبسکرایب کړئ او په څنګ کې د بیل آیکن باندې کلیک وکړئ چې بیا تاسو ته هر ویډیو په وخت ورسیږي.